دی شان سره یو قول حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام نه نقل شوی دی الهواء آفت الالباب. دا نفسانی خواهشات کوم دی دا انسان عقل د پام آفات دی، فقط دین نه انسان عقل هم دیسا بربادیگی، انسان عقل هم دیسا تباہ کیگی. اور کلا عقل تباش عقل چشے دے عقل یہی خشی و بادشی مینس کے تمیز کول، خشیانو و بادو مینس کے فرق کول، حق و باطل پیجاندل، یو خم معیار والا شے یو باد معیار والا شینا بلاول، دا عقل کار دی. پس کلا نفسانی خواہشات تینو مولا علی علیہ السلام یہ نفسانی خواہشات انسان عقل ہم تباہ کئی. پس کلا عقل تباش نو دیسرا دین تڑلے دے، چونکہ دین خطاب اکثر قرآن مجید کے کلستر کے باوروں عقل مند ہوتا دے. قرآن کے بار بار دسے آیتون رغلی دیزما کے اسمانونو کے نشانی دی چاہ دپا اولی الالباب دپا یعنی صاحبان عقل دپا. امام صادق علیہ السلام عقل تعریف کی چاہ العقل ما عبد به الرحمن واقتصب به الجنان. عقل دی اخشیتا سکم زاریه سمود اغ رحمان ذات بندگی کم، عقل دی اخشیتا سکم زاریه سرمود پروردگار اغا بہترین نعمت جنت حاصلون. کم ذریعہ سا در رحمان لیاری باندے انسان لوٹ شی، کم ذریعہ سا در پروردگار نعمتونا جنت واندے بہترین نعمت سے انسان در پر انعام دے غا حاصل شی، غا تسشی نیل شی، عقل نیل شی. پس دا عقل کلا انسان تباہ شی، دا عقل کلا انسان خراب شی، زنگالود شی، نو بیت شے دے انسان دا پارا قرآنم باعث ہدایت نہ دے. زکت قرآن خطاب عقل مندو دپا دے، قرآن خطاب صاحبان عقل دپا دے، دا خدا بندگی صاحبان عقل دپا دے. دا عقل دے دا انسان تا حق و باطل خی. بس لہذا نفسانی خواہشات تی صدقہ انسان باندے دا ہدایات لیا ربیت سکی بندئی. وصلی اللہ محمد و آلہ طیبین طاہرین المعصومین.